او دا ټول ګلکپان غله ډاکوان دي بدماشان دي دا حکومت د بدماشانو دی او دا او امریکا خاص کر نه غواړي چې په پاکستان کې دی امن وي ان شاء الله مونږ به زو بلکې ټول پاکستان قوم ته ویم څلور وارو صوبو ته چې جوک در جوک راشي زو بیا سلالته خپل قربانۍ به ورکو او الله په فضل باندې وځو خبر به مې شو موږ رسېدلي د عزت او ذلیلت الله ورکوي دا الله عزتمن پیدا کړی دی مطلب ډېر غیرتي انسان دی د عوام دپاره سخته په جیل کې دی راغله زما عمران خان زما په زړه کې دی او عمران خان لپاره زه خپل ځان هم مړ کولی شم سره انشاءالله سبا ساعتې د خیره مونځ وکړو پیسې خپلې لګوم ګاډې خپل لرم او انشاءالله اسلام آباد ته به ځم د عمران خان نه زمونږ د ډېرو غریبو خلکو امید دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګران وطنکو جے 91 نیوز سره زه یم عزیر خان. ګران وطنکو څنګه تاسو په میډیا په سوشل میډیا ګورئ چې پاکستان تحریک انصاف د احتجاج کال ورکړی دی ویل کېږي چې دا فاینل کال دی موږ وګورو سبا 24 نومبر باندې د هغې د احتجاج دی په اسلام آباد ته به دي او هلته کې پکې مطلب د کم د عمران خان بیبي ده بشرا بیبي هغه هم د سیاست میدان ته راغلې ده هغې هم خلکو ته ریکویسټ کړی دی چې روزه او احتجاج کې شرکت وکړي که موږ وګورو لارې ورته هم بندې شوي دي اسلام آباد کې ورته کنټینرې خو لګېدلي دي په روډونو باندې دلته کې زه پېښور صدر کې ولاړ یم دلته به د خلکو نه تپوسونه کوو چې آیا دوی به سبا کم په 24 نومبر احتجاج دی دوی له به دوی ځي او که نه د دې مطالبات څه دي خلکو ته پته شته کو نشته دلته کې به خلکو سره خبرې اترې کوو نو موږ سره اوسئ جے 91 نیوز سره اوسئ. جی ګران وطنکو دلته کې موږ سره یو مشر ولاړ دی هغې سره به خبرې اترې کوو چې دوی به سبا جلسې هغه احتجاج له ځي او که نه. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. څنګه جی صحت هم ښه دی؟ الحمدلله تاسو خیر دی. جی دا راته ووایه سبا چې کوم هغه عمران خان د احتجاج کال ورکړی دی نو هغې له به تاسو ځئ که نه؟ انشاءالله مونږ به ځو بلکې ټول پاکستان قوم ته ویم څلور وارو صوبو ته چې جوک در جوک راشي ځکه چې دا د عوامو مسله ده او دا چې کوم حکمرانان راغلي دي هغه چې کوم دی نو د خپلو پلازو دپاره د خپلو ټوډي دپاره د خپلو ویګو دپاره او د خپل بزنس دپاره راځي د پاکستان لوټ کو څومره پارټۍ چې راغلي بغیر د عمران خان نه او عمران خان کې هم داسې خلک شته چې هغه کرب غوندې راته ښکاري ځکه چې موږ له ایم این اے ایم پی اے چرې م رانغو زه تاکال یم ارباب شکیل زمانامه او تاجبات کې فلحال اوسېږم نو عمران خان صاحب چې کوم ایم این اے ایم پی اے جوړ کړي بالکل نه راځي چکر نه رالګوي او ما خو مخکې هم یو ټي وي ته انټرویو ورکړې وه چې عمران خان ته په خپل ځاني ښه سړی نالج والا سړی تعلیم یافته او قابل سړی ایماندار سټریټ فارورډ او دا دغه چې کوم دی تا سره ارد ګرد چې کوم دی دا صحیح نه دي. بل بایجان دا راته ووایه چې مطلب د دې چې کوم دی کوم احتجاج دی سبا 24 نومبر باندې حکومت چې کوم دی لارې بندې کړې کنټینر ولګولې نو ستاسو په خیال دا لارې به دوی کولو کې تاسو به ورشئ اسلام آباد ته به پرېږدي که نه؟ موږ به انشاءالله به هر حال ځان رسو او موږ پرامن خلک یو او دوی راته ټول لارې بند کړي دي او ټول پاکستان ته تکلیف جوړ کړی دی تر دې پورې چې د لارې اډې هم بندي کړي دي میټرو هم بنده کړې ده حالانکې موږ سم خلک یو او د قوم مفاد ګورو او عمران خان هم د قوم مفاد ګوري ټول لیډران د قوم مفاد ګوري د پی ټي آی والا او دا ټول ګلکپان غله ډاکوان دي بدماشان دي دا حکومت د بدماشانو دی او دوی چې کوم دی نو دوی دا ټوپک او دغه په کار چې دا انډیا لپاره استعمال کړي نو دا مونږ معصومانو عوامو دپاره دې استعمالي چې دا ښه کار نه دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. بایجان دا راته ووایه سبا چې کوم د عمران خان احتجاج دی هغې له به تاسو ځئ؟ موږ خو ټول روان یو زموږ خپله یو قافله ده هغې سره موږ ټول روان یو. دا راته ووایه هغې پیغام د اسلام آباد کې کوم وفاقي حکومت دی هغې لارې بندې کړي دي اډې بندې کړي کنټینر یې یخې دي ځای به څنګه لګه مطلب د تلو څه دغه دی؟ نو موږ خو به ځو موږ سره خو لکه خپل کسان وي خپل دغه به وي هغه هر څه چې څه دي ودرولي ټول به موږ خوا کوو او پوره من طریقې سره زموږ خو پوره من احتجاج دی او موږ خو نه توړ پوړ کوو هېڅ هم نه کوو زموږ احتجاج به داسې وي لکه انشاءالله یو ګمله به هم نه ماتېږي هلته. السلام علیکم. وعلیکم سلام. دا راته ووایه سبا چې کوم د پی ټي آی احتجاج دی دې له به ځې؟ انشاءالله ولې به نه ځو او د زړه نه به ولې ځو غونډ دغه عوام به دغه کېږي انشاءالله او عمران خان مونږ لیډر دی ځو به د خیره
دا راته عمران خان به د احتجاج نه پس آزاد شي ان شاء الله ولې به نه راځي د پښتنو سپورټ دی ان شاء الله ولې به نه راځي ته چې ضرور به راځي او ضرور به راځي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. بھائی جان دا راته مطلب سبا چې کم د تحریک انصاف احتجاج د غیله وتا سوزه کنه ان شاء الله دړنه بزو مطلب خبره پېښه خو خوري ته نه بزو د خیر نصیب دی. عمران خان زمونږ یو داسې لیډر دی په دنیا کې واحد منل شوی دی بل داسې یو شخص نشته دی په دنیا کې مطلب عمران خان داسې یو سړی دی پاک صفا سوتره د نور نه پاک دی او منګه به دې هغه پرون دي موچی یو سړی ناستو سعودي ته تللو چې کله عمران خان تل هغه سعودي نه زموږ قدر نه کوي چې کله باغه ناستو په دې ملک کې کنه نه سعودي نه زموږ قدر او عزت کولو مطلب خبره پېښ نو دا ولی د عزت او ذلیلت الله ورکړي دا الله عزتمن پیدا کړی دی مطلب ډېر غیرتي انسان دی د عوام لپاره سخت په جیل کې دی راغله. راته استادو په خیال احتجاج نه پس به استادو د لیډر چې کم عمران خان دی به آزاد شي کنه یاره نو مطلب هغه سپین باز دی مطلب چې ګناه وته نشته. تاسو وایئ چې دا کم کیسونه دا پټول د دروغ دي دا ټول دروغ دي ګوره په سخت زموږ په پیغمبرانو تیری شوی دي مطلب دا یو صفا سړی دی ځکه په سخته تیری چې دا 2 نمبر سړی نو به سپین باز به مطلب خبره په ګرځي دی به ګران وطن کو دلته کې موږ سره یو بل مشر صدر کې ولاړ دی غي سره خبره اترې کو د احتجاج حواله سره. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام خیر او جوړې خیر دی مشر دار تو سبا چې کم د عمران خان د احتجاج دی په 24 نومبر تاریخ ورکړی اسلام آباد کې هغه له تاسو ځای کنه یاره ان شاء الله سبا ساعت د خیر منځ کو جی پیسې خپل لګوم ګاډي خپل لرم او ان شاء الله اسلام آباد ته وزم عمران خان نه زمونږ د ډېرو غریبو خلکو امید دی جی او په دې امید کې اصلي خبره دا ده چې عمران خان د موږ د ملک دپاره ډېر ښه سړی دی ښه وزیر اعظم راغلی دی بلکې خبره دا ده پاکستان کې دا نواز شریف و شهباز شریف و دا زرداری صاحب و دا ټول لکه دا لالل رالل خو دوی لکه اوسه پورې لکه د غریب سړي دپاره هېڅ څه ونه کوي ورځ تر ورځه ګراني خبره دا ده چې عمران خان هر څنګه خو څوک وایي یهودي دی او څوک وایي پلانکي دی څوک وایي دی خو دی یهودي هم دی خو مګر د مسلمان دپاره زبردست انسان دی خو یهودي وي نو هغه تا د جومات نه منې کوي د کابل ورځ په مندر کې یوې ښځې همدوې خبره کوله وي زمونږ په مندر کې ور داسې پروګرام شروع شوی دی چې لکه مالدار سړی په یو طرف باندې پرېږدي او غریب په بل پرېږدي زمونږ شکر دی داسې مذهب دی که هغه په جومات کې امیر دی که غریب دی خو دواړه په یو صف کې ولاړ دغه شانتې عمران خان ته لکه زمونږ د پاکستان عمران خان ته وزیر ضرورت دی زمونږ دا وزیر اعظمان دي خو چونکې په دوی کې فرق دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. دا راته مشر سبا چې کم د تحریک انصاف احتجاج دی نو دی له به تاسو ځای ان شاء الله ټول بولزو د زړه نه بولزو عمران خان زمونږ د زړه نه خوښته ان شاء الله په ناجیزه باندې نه دی دا نور غلی دی پاکستان ګوره عمران خان دا سکم کال تیر کنه سکاله برابر شو 90 کې بیمار شوی دی لخيره یو شیم به نه دی راغلی دا نور سلور بینځه میا شتيري کې زمونږ د سونه لیډران چې غټ دي د دې چې بیماری پیدا شي پهله خودل ته کیږي نه او چې ډایرکټ بار تختی ان شاء الله د عمران خان کال تیر کلا پکې اوسم پروت دی د بلا بچي او ول نه بیمار شوی نه سدي او کو بیمارم شي هم دا په خبر کې هسپتال دی بوزي ټیک شي ستنه منی ولوي ټیک را ټیک شي نو سچا لیډر دی خدای زړه نه بوله سبازو او ټول بولزو ان شاء الله دا رو باسو به ان شاء الله داګه نه پس به موږ پریدو ولې زمونږ پاکستان دی زمونږ به منې لیکيږي چې زمونږ نه منې لیکيږي چې موږ ووټ نه ورکو یو سړی نه وزیر اعظم نشي راتلی چې موږ ووټ ورکو زمونږ عمران خان له صرف ورکو عمران خان صرف زمونږ لیډر دی بل نشته. جیګران وطن کو دلته کې موږ سره مشران ناست هغه سره به خبرې اترې کو د احتجاج حواله سره سبا چې کوم احتجاج دی 24 نومبر باندې دې سره به اړه خبرې اترې کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام په خیر. مهرباني جی اجي صاحب دار ته سبا چې کوم عمران خان دی احتجاج کال ورکړی راغی له تاسو زه شرکت به کوي ان شاء الله کو به ولې باندې کو ها او دا راته مطلب تاسو په خیال دی احتجاج نه پس به عمران خان رهایی شي ان شاء الله ولې باندې کیږي راځي به خیر ان شاء الله دلته برازي دا برازي بالکل برازي زو بیا سلالته خپل قربانه به ورکو خپل دغه به ورکو ان شاء الله. عجیز ابدار ته حکومت خود ته لارې بند کړې دي مکمل اسلام آباد یې سیل کړی دی نو زه به څنګه او الله په فضل باندې بجو خبر به مې شوم ورسېدلی الله په فضل زوبه جیګر وطن کو څنګه تاسو د غټو خلکو د مشرانو جذبو کته چې عمران خان باندې مایندي د کشان ما سره دلته کې یو دوه واړه را پسرال چې موږ هم د احتجاج لزونه غي سره خبرې اترې کو. السلام علیکم.
السلام علیکم زما نوم سدیس دی زما عمران خان زما په زړه کې دی او عمران خان لپاره زه خپل ځان هم مړ کولی شم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی دا راتلو کم سبا د پی ټی آی احتجاج د 24 نومبر اسلام آباد کې اسرائیل به تاسو ځای کنه ان شاء الله زبولا او د احتجاج نه بعد به ان شاء الله تعالی آزادی کی او الله به آزادی د خیر او ان شاء الله تعالی الله پاک به دې ډېر کامیابی ورکړي. تاسو لکه تلو فیصله کړی احتجاج لپاره ان شاء الله زوبه برابر. جی ګران غوښتونکو دلته کې ما په خبر صدر کې خلکو سره خبره ترې وکړه چې هغه تاسو کته ډیرو کسانو پکې مونږ ته دا وی چې مونږ به د احتجاج له خامخازو کوم ته لارې بندي کړي کوم ته باندې ارڅ سخت راځي خو مونږ به د احتجاج د زیاته ځان رسو. نو دا پته به سبا لګي سبا 24 نومبر دی چې دا احتجاج کامیابیږي کنه عمران خان ریحا کیږي او کنه دا پته به سبا لګي خو مونږ تاسو ته د پیښور خلکو د کم د زړونو خلکو هغه مونږ تاسو ته په جن 91 نیوز باندې کې خو نو مال راکې اجازه د الله پامان.